دی وی خور سوال کرده وی زما خاون زما سر ظلم کی ظلم سن کی وی زما دا واده تو میاشتا او وی دا اختر پورز زما خاون تا پلار وی چی تبا التراشی من کرا کورون وی جوده دی نوی دید اختر او رز التر تیره او ما پریدی کورو کی تاکشان در جمعی پورز و تاگوی تلیپونو که جراشا مصبخین دوڑی به منگ سرو بوری نو دیل تلارش زما دو عدد تو میاشتاو دیما سر در ظلم که ویزو تایم چی ما یوازی ما پریدوی چیز در مو پلا خبر بو نیشم غرزو دی نو سه نصیحت دی الجواب نصیحت داده زد طولو تا در خبرو که طولو مومنانو تا زما در زرن یو خبران او دیر خوندور او فایده من خبره که نارینه دیو که زنانه دی طورو تا دوی اولی دا مور پلار دا وادن بعد بدلیگی در دیر خلکو بزرگی دا سوال لیجی که نراجی دیر خلکوی یروی چی واده دل نی کرده نوی یو شینی چی واده دلو کی بیابل شینی در هر سره وی زرد دیو راز بیارو او دیر قدر کوی دیر مشرانو زکر چی چا سر نیشتی ابوی تیر قدر معلوم دی زرد دی او راز بینو کل چی دالک وادو کی او کور تا خزر آولی زگوانم چی دوانا پا دی خبر پوشی دالک کمو دا جنین خزر خواهن طول او تاسو طول پیزن پوکی کسوک دلتا ناسی و کسوک ماینی و کسوک اوری پا دی خبر زن خب پوکی اوری کل چی سر وادو کی او بیای بچی وشی دا مور پلار دیسی محسوسی سیل اسی مور پلار دیگه نه اگو تا دیسی اسی زرکی رازی لکه منگ چی و قسم وزر جون نوزو دیزا منگ نلیر روان دی دیوز دا خزی کمرکی ناسی و دیوز دا بچی وچه تایی لگه نا خو بدی اخو مور پلار دی بدی بچی مهین دی دانو گوڑی چرا بچی از منگ دا جون نوزی یا منگ دا جون نوزو ده دی خبر دلسه پاو که ده غیرت رایشی نو کلنا کلنا بکی ناروا خبری مو کی خوب دی که به معذور اگری دی که بس اگری معذور ده حال به موتا مرازی که اللہ جود را کن چی کلا زما استاب بچی وادو کو گنا او اگر زما استاب مخ کی بید خزی دی کمری تا پا مخ زیو رو زیو زیو رو زیو ده بچی وچه تی لگه و بچی وچه تزان لیو کمره که پرو تی زن لیو کمره که اکثر دی بوداگان لبه دیشی و پالتون تک کمره هوری که تو زن لیو کمره که پرو تی نشده که بازی نرازی چیز دی زوی دی جون نزولی بودتا اولی دا زوی زمان دی جون نبودتا اوز دا خور چی دا کم خبره که زی یقینی دا وی اما چی دیالا کواده کرده دا کوری اوز جدا ری مور پلاری دا گواری چی تا دا اختر دا ورز دل دا تیره که تا دا جمعی دا روزی دا روطی منگ سر اوپر چی یعنی دیز منگ دا جون نوانوزی و منگ دا دیز نوانوزی نمان خبر غلط ہے کسی بلی مور پلار دا نبوالی جدا بچی زکر دی در ایسکر نکر دا مور پلار ناروا موئی و خیر دی مافی بودا کی زکر دوی بدی زکی دی کزان دی بدا زکی خور تم دا چلکی تم دا چلکی لیکن اس تا دا سو چکا اسی گورا مور پلار دی دوانا بودا گان دی او کور کی ناستی او دا جون پاخرنی پوری دی لیکن نور اگر سی چی دی اگر سی دی ختم شیوی دی زوانی تلی دا وقت تلی اگر سی دی ناس دا اللہ نباد اون دا که بچو تا خوش آلی دی زوی دی و لور دا و نوسی دا لکه او جنی پروگرام جوڑ کو جنی برقوا چولا و الک زن سیٹ کو زن سر بچی دی کرواسو و دی کور او بودا بودی تاکی سنی آوازی کور کے پاتی شوی پس ایدوی بزرل بس ستی ری یعنی اگر ست چی توی ناستی دا اللہ نباد اگر دا حال للار ندوی بس نوی انسانان دیگه نو مشران ندی قدر من ندی درانه ندی ستا بجوان کی دوی خمم سا خبر کی نو بار خبر خوب بسرده سرکی گی و شنکی گی من نگر بار خبر خوب حسابم نکی کن زدی خورت داوی ما چیز منه ما تا کور کی اوازی پاتی شی خود تا دیت دا سوچو مو که
چې دا د چا خواله چې ځي د هغوی نه دی پیدا دی، هغوی را لوی کړی دی، هغوی پرې سختې تېرې کړي. ته اوس رالی ته زما د واده اتو میاشت، ته د اتو میاشت خبره کوې، هغه ټول جون د هغوی لپاره خاورې کړی دی. نو که چېرته د اختر په ورځ د زوی د پلار کور ته ورشي او د هغه سره د ورځ تېره کړي، او یا د جمعې په ورځ د ماسپخینې روټۍ د پلار مور سره خوري، دې کیسه دی. ها دا منمه که دې رور زمونږ د همسا د منځ نه نیولی وی نو ډېره مزه به یې کړی وی، خو هغه همسا د یو طرف نه ونیوه، د منځ نه څنګه نیول کېده همسا چې د دې ښځې ته مې ویلی چې راځي زه چکر به ولرم. دې ته وی همسا د منځ نه نیوه، هغه همسا د یو طرف نه ونیوه. ښه دې خور له څه پکار دي د نن چې کوم نصیحتونه تاسو ته کوم، دا ګوره د هغه تجربه کار سړي نصیحتونه دي چې د هغه په ژوند کې مور پلار نشته. ذکر ته زه ډېر ژور نصیحتونه کوم، زمونږ مور پلار دواړه الله دې وبخي هغه نشته، ځکه زما په دې باب کې احساسات هغه ډېر ژور دي. دې ښځې له دا په کار ده او دې خور له چې ورته ویلی چې پلانیه ته چېرته ځې، هغه وایي زه پلار کره او زه مور کره. ولې وي؟ هغه وایي چې ډوډۍ وخوره. نو ته ورته داسې ووایه کنه، ته شکوي شکایتونه څه لګې؟ ته ورته ووایه خانه داسې وکړه، دغه مور پلار دلته راوله، پروګرام بوله زه وکړمه کې بلو گپ شپ ور وي، تاسو ورز یو ځای تیر کی زمره سره مې او دا خدمت مم زه وکم. چې کېده شو کنه کوم چې کېده عقل ما مولي خبره مونږ راوچې ته کوه غلار مور سره کېناس، هغه لار پلار سره کېنه. نو تم څه سوچو کنه؟ اچ زیده پلار کرے کینی، اگر چیزی ده مور کرے کینی، خود تر اگر مور پلار رو وڑ کور ده کنه. تو تو پلانی آل تا مور غریب لیگی پخلی که استری شی دل تیرا ولا تب اسی ورشه تا پخفل گاڑی کیرا ولا دل تا بزر پخلی حکم دل تا بگوی کینی کشپی که ولا شپا بو کی او که توجو تا بیا بیسی کن دا خوان بدل تندیخ کل کی او خواق اسخر بدنم خوش آلی او جون بخم زید آیری. من کی مشکل داری چی منگا در دا حقیقت ویم چی منگا پا دین بندی نیو پوا او اکثر مسئلی چی کرا کور کی رازی دیدل اس رازی چی منگ پا دین بندی نیو پوا، زنگی که منگ چی تا پا دین بندی پا سی مانو سر پوشون هر سری لبدا بی حق ورکو. او دی خور تا زده ویم چی خیر دا تا گزاره کوا، دا دی اسو رزو میلمانی دی، دا بودا بودای دا دی اسو رزو میلمانی دی، بیا به نه نو ته که یو څو ورځې گزاره وکړي هېڅ نه کېږي، خو بیا به د عمر له په زړه کې دا خبره پاتې شي چې یاره ما داسې نه وی ویلی او ما داسې نه وی کړی او ما هغوی نه وی خفه کړی. د مشرانو نه دعاګانې اخیسته، د مشر دعا الدنیا و ما فیها، دنیا او دنیا کې چې سیده راجمه کېږي دا د پلار دعا ته نه رسي او دا د مور دعا ته نه رسي. خط یو سړی د بعض وی وي د مور پلار نه تنګ یم ولیعذو بالله، څنګه تنګ یم؟ وایي دا ښځه به هرته نشي ویستی، چکر یې نشي لګولی او کور ته یو شی نشم راوړی، غریبي مې ده، بیا به ټول له راوړي، بیا به پلار له راوړي. ولیعذو بالله، الله دې رحم وکړي. زه دا ویمه ته تنګ یې، وایي یو تنګ یم زه چکر یې نشم لګولی. یو سوری صبر وکړي، بیا ښه چکر یې ولګي. چکر دا بوډا د بوډۍ خاورو ته لاړو، بیا ښه چکر یې لګوه، بیا چې کور ته ښځې له سره وړي راوړه، بیا چې څه کې کوه اوس خو د دوی سره گزاره وکړه کنه. یو څو ورځې یو څو کاله به د هغوی پاتې، نو دا یو څو کاله خیر دې ته گزاره وکړه. دا ښځه په تا دومره زوروره ده، د بچي تا ته دومره ګران دي چې تا د دنیا قدرمن شخصیات هغه ته راواخستو شاته دې ګزار کړو، ته زه دوی نه تنګ شوی. بل دا چې د ښځې له دا سوچ پکار دی او هلک لهم پکار دی چې کله انسان بوډا شي نو دینه دې زدي شي، زدي زد کوي، زد لکه ماشوم شي کنه. انسان چې عمر زیاتېږي بیا ورو ورو کمزوری کېږي، دی بیا زد کوي، نو ته به ورسره ګزاره کوې. لکه اوس یو پلار زوی ته وایي چې نه ته به ما سره ځې، نو دې زوی له هم پکار دی چې به دې پوه شي چې اوس دې ټیم کې دا پلار یې ګوري، دې ته نه ګوري چې د تله پکار دي که نه دي، ځکه هغه به خپله زوروره وایي نو زده لاړ شه ورسره.
دی خزیلم پکار دی چی بودی زم پوکی چی ردوی دا عمر وزدی سیده چی دوی که کسم زد را گلی ری او بل گورا خزی تیری بونو کی سڑی تو گوی ها زوی پلار کر زما بیارا شما زر بوزا اوی ها اچی رایشی اچی رایشی داد زده بازو حالاتوی امو و الحمدلله چی دیشی قیسونا اللہ سکو ستی اگل حمد سناد اللہ ویل پکار چی دی کورت رایشی اگل سخری و دیلی بونو کی وی تو سرم رایشا دی دکتا سوی الکتا تو سرم رایشا تم رایشی شپا بدلتا دیر گم شب بولو دی لار سی مور بلار پری دیلتا سی شکر زدانیم چی دا کر حرام دی حرام نه دغه مشوره او درس پکای زه سې جوړ دی لاله شو چې سخر دومره امر کولای شي چې ترا شعلته او دا جریم نه سره او د کومونه چې پیدا د کاغو وته وي چې اختر له ترا شي یا جمیل له ترا شي نو ستن در چې چلو شو گزاره پکار ده دا خلک د په جون کې یو پیر رزي بیا نه رزي خزي دا یو دا نه بلا باغه بلا نه بلا بلا نه بلا سلور و خزو اجازت گره شریط ورکڑه پیوزه او چی بکی تلاقه چی یبنه چی بیا نوریم کوله چی و ده ما یه رگه چی بس ده عباس خزی توی وی که چنه وی زما بس آه گوه یه سوب نکی خد دینداری کوا او ده خزی او ده بچو خیل ساته او ده مور پلار خیل ده غوی نزیاد ساته بس یه سوب نکی ده بچیم بیا کی بیا با خزی سره میروشی او بچی بودی پیداش پو مور پلار دا بیا بیده رسی نو دا زمان نصیحتو او دا توم طولو تا چی گوره دا خبری زمان دا زرده کومی نروت او دا مشوری او دا نصیحتو نه دی سرم انشاءالله جون خسته بیدن الله